د افغانستان او پاکستان د اړیکو ترنګلی حالت د افغانستان لپاره د پاکستان د ځانګړي استازي صادق خان په مشرۍ پاکستانی پلاوی کابل ته راغلی او دلته یې له افغان لوري سره پر سوله امنیت د دوه اړخیزو اړیکو پیاوړتیا او د ستونزو پر تخنیکي حل خبرې کړي دي. کابل کې د پاکستان سفیر وایي د دې پاکستانی پلاوی د سفر هدف له افغان چارواکو سره د سولې خبرو امنیت او نورو اړوندو مسلو په اړه بحث کول دي. په سولې پروسه کې د پاکستان رول او په هغې په اړه باندې خو امیدواري افغانستان کې شته، لیکن بیا افغانستان کې خلک دا هم یو ګیلې لري چې هغه رنګ یې کار نه دی شوی څنګه چې د افغانستان کې توقعات وو. نو د سولې پروسه کې د پاکستان رول هم یو مهم موضوع ده. د نن کابل کې چې کومې د پاکستان افغانستان خبرې کېږي، پلاوی کې زما معلومات دا دي چې امنیتي خلک هم شته. دا په داسې حال کې ده چې شاوخوا یوه میاشت مخکې د افغانستان او پاکستان چارواکو ترمنځ په بحرین هیواد کې د سولې په تړاو ناسته شوې وه. پرون د ولسمشر د ملي امنیت سلاحکار حمدالله محب وویل دا سفر په بحرین هیواد کې د دواړو هیوادونو د پلاوو د لیدنو د لړۍ په دوام ترسره کیږي. دغه کې بحرین کې شروع کړی وو، د هغې نه وروسته زمونږ یو پلاوی پاکستان ته لاړو، اوس یو پلاوی د پاکستان نه دلته راځي چې په تخنیکي مسایلو او د جانبه د روابطو بهترولو او هغه مشکلات چې زمونږ او د دوی ترمنځ دي د هغې د حل کولو دپاره ورباندې بحث کیږي. که غواړو چې نتیجې ته ورسیږو باید پاکستان سره نتیجې ته ورسیږو. له پاکستانی پلاوی سره په دغه سفر کې د پوځي چارواکو سربیره د سوداګرۍ او تجارت سکتور چارواکي هم راغلي دي. کابل ته د پاکستانی پلاوی له سفر سره هممهال د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح په خپل ټویټر ولیکل چې د پاکستان له لوري طالبانو ته د چاودنو په هدف امونیم نایټریټ ورکول کیږي او له یوناما او ملګرو ملتونو یې وغوښتل چې په دې اړه خپل غږ پورته کړي. د پاکستان له لوري د امونیم نایټریټ کارول او پوځي چاودیدونکو توکو رسول طالبانو ته د لا ډیر تولید او د سړک غاړې ماینونو د جوړولو لا ډیره وړتیا ورکړې. دا وژونکي وسلې په آسانۍ ولسي وګړي وژلی شي چې بشري جنایت دی. یوناما او ملګري ملتونه باید په دې اړه خپل غږ پورته کړي. دا پاکستانی پلاوی کابل ته داسې مهال سفر کوي چې استانبول کې د افغان سولې په تړاو ناسته د نامعلوم وخت لپاره ځنډېدلې ده، خو ورسره هممهال د سولې بهیر ته د طالبانو د بیرته راګرځولو هڅې روانې دي. د دغو هڅو په لړ کې مارشال عبدالرشید دوستم د ترکیې له ولسمشر سره کتلي او د افغان سولې او ترکیې ناستې په اړه یې خبرې کړې دي. روی چگونگی مسائل صلح افغانستان بحث و تبادل نظر صورت گرفت و همچنین کشور دوست ترکیه حمایت همه جانبهش را از پروسه صلح افغانستان و همکاری های بعد از گفتگوهای صلح افغانستان اعلام نمودند. د افغانستان او پاکستان د چارواکو ترمنځ دا لیدنې داسې مهال دي چې د مې له لومړۍ نیټې له افغانستان څخه د بهرنیو سرتیرو د وتلو بهیر پیلیږي.